ګاڼیو د انبار د هغه شربت لپاره اړول کیږي چې د ننګرهار د کامې ګوړه ځینې جوړ کړي، هغه چې خوند او شهرت یې دواړه زیات دي. په کامه کې د ګوړې ګاڼۍ ډېر کلونه ولاړې وي، خو دا څو وروستي کلونه یو ځل بیا مخ په زیاتېدو دي. په دې ماشین له ګاڼیو شربت ویستل کیږي او څو ساعتونه له ګاڼیو د ترلاسه شوي بور په اور ایښول کیږي چې سانچق او تر هغې وروسته ترې ګوړه جوړه کړي. کارګر وایي لسیزې وړاندې د ګاڼیو لپاره ډېرې اسانتیاوې نه وې، خو اوس چې ماشینونه لري کار یې اسان او ګټه یې زیاته ده. دوی وایي هغه ګوړه چې په کامه کې جوړیږي د نورو سیمو په پرتله یې پیرودونکي زیات دي او د تیرو کلونو په نسبت د ګاڼیو شمیر هم زیات شوی. د هغې په نسبت خو دا بیخي ډېرې ښې دي. دا ګاڼۍ چې دا په سهولت کې دي او هغه ډېرې په زحمت سره مخامخ وي، او د غویو د کلبو ګاڼۍ وي، یخنی وه، زیات مشکل زیات و، ګوړې ارزانه وي. اوس سهولت په دې ده چې ګوړو نرخ هم پیدا کړی، او لکه هغې وخت کې په شواروس کې تلویخ منه پخېده، اوس تقریبا چې خروار پخېږي نو یو په دوه باندې د پیداوار زیات شو. مزدوران چې هغې کې کم لګېده هماغه دې کې هم لګېږي. د ګوړې جوړول که یو روزګار او د پیرودونکو لخوا یې اخیستل یو ذوق دی، خو د هغه سیمې د کور کلي د ځوانانو لپاره ساتیري هم ده، چیرته چې ګاڼۍ ګرځي. ډلې ډلې ځوانان د سانچق پر مهال ګاڼۍ ته راځي او په دې ګاڼۍ یې تابوي. ځینې یې دلته خوري خو له ځان سره یې هم وړی شي، ځکه وړیا او پخوانی دود دی. دلته دوه ډوله ګوړه جوړیږي، یو یې ساده او بله یې لسونډي، هغه چې بیلابیل ډوله وچه میوه ورګډوي، لکه دا خلک چې په جوړولو خواري ګالي. د ګوړې کارونه که په کور دننه له شنو چایو سره زیاته ده، خو ډېر یې بیا ان په لورو سیمو کې خپل خپلوان او دوستانو ته د ډالیو په توګه هم ورلیږي. پیرودونکي وایي له پاکستاني ګوړې یې خوند زیات او خاصه ده، نو ځکه خو پسې له لرو سیمو کامې ته راځي. دلته کامې ته راغلی یاست، دلته ډېر ښایسته ګوړه جوړیږي چې دا د زموږ د کامې د خلکو، نو دا یو داسې یو ګوړه ده چې نوم لري. نو ما هم وچه میوه ځان سره اخیستې ده او لکه ګوړه جوړوم، او دا لکه توفې غوندې یا دوستانو ته یا بعضې انډیوالانو ته پېښور ته یا کابل ته لیږو، په ده چې دا ښه ګوړه ده او ښه ښایسته ګوړه ده. بزګر وایي اوس د ګاڼیو کار یو څه کم شوی دی، خو حکومت که له دوی سره د ښو تخمونو او کرنیزو توکو مرسته وکړي نو حاصلات به یې له اوسنیو څو چنده لوړ شي، چې په دې ګڼې نورې ګاڼې هم آبادېدلی شي. زه غواړم چې د دیقان سره د تخمونو په حساب باندې کومکونه وشي. داسې تخمونه چې دا خو ډېر پخوا دا تخمونه راغلي دي، دا اوس پیلن 2500 منه ورکوي. باید دا داسې تخمونه موږ ته راغي چې په نړیوال معیار باندې باید دا تصفیه وي. دا شی چې 3500 منه یو جریب ورکي، او د تخمونو د سرو کومکونه باید د دیقان سره وشي، او باید کوم کومک چې کیږي باید دا په حقدار باندې باید وسپارل شي. د ننګرهار د کرنې اداره وایي چې سږ کال په دې ولایت کې پر 2280 هکټار ځمکه د ګاڼیو کښت شوی دی، چې نږدې 2000 ټنه حاصلات ترې ترلاسه کیږي. چارواکي وایي د کار د ودې لپاره یې کار کوي، او یو شمېر سیمو کې یې خلکو سره د ګوړې د ګاڼیو مرسته هم کړې.